پاکستان ملګرو ملتونو ته باور ورکړی چې د کال 2023 پورې به د کمومرې او په زور کېدونکي ودونو مخنیوی کوي. خو د ملګرو ملتونو د ماشومانو د تعلیم څانګې یا یونیسف د راپور تر مخه پاکستان کې 21% جنکې د 18 کالو نه کم ولې 3% جنکې د 15 کالو نه کم عمر کې واده کیږي. پیښور کې د زنانو د حقونو او د هغې د تعلیم د پرمختګ دپاره کار کوونکي د یو غیر سرکاري تنظیم مشره کلسوم عثمان وایي چې په ټولنه کې د کم عمرې ودونه د تعلیم د کمی مقامی رسم و رواج او د دې د مخنیوي دپاره د قانون سازۍ د نشوالي له امله کیږي. پیرنټس دا وایي چې زمونږ یو کلچر دی چې مونږ وایو چې کله جینې د 12 کالو پورې ورسي 12 کالو شي نو مونږ غواړو چې هغه دې اوس خپل کور ته شي، ځکه چې هغه زمونږ نظر کې اوس دومره لویه ده چې هغه واده کړی شي نو هغه به ښه وي. نو زمونږ رسم او زمونږ رواج زمونږ چې کوم کلچر دی هغه هم دی کې یو غټ ایلیمنٹ دی، او دې دپاره څنګه چې ما تاسو ته مخنیوی هم دا دی چې والدین ته جی پوهه ورکړی شي. او انفارچونیټلی زمونږ ګراؤنډ ریالیټی دا ده چې زمونږ خیبر پختونخوا کې ارلی میریجز سٹل ډیر کامن دی، اوس هم پریکٹیسز کیږي، او قانون سازی زمونږ خپل گورنمنٹ ته ډیفینیټلی دی باندې یو ایکسکلوسیو پکار دی. جی د پاکستان ډیموګرافیک اینڈ هیلت سروے کال 2012 او 2014 تر مخه په هیواد کې د ټولو زنانو هر درېمه ښځه د 60 کالو په عمر کې مور جوړیږي، ولې په هر سلورو واده شو ښځو کې د یوې زنانه عمر د 60 نه تر 40 کاله وي کومه چې په کم عمر کې واده شوي وي. پیښور حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې د زنانو ډاکټره سایما ایوب ډیو نیوز ته وویل چې کومه جینۍ په کم عمر کې واده شي هغه د کم تعلیم او ناپوهتیا له وجې د ذهني دباو سره مخ وي. نوموړې زیاته کړه چې په کم عمر کې واده شوې اکثر جینکې د ماشوم پیدا کېدو په وخت د وینې د کمی ښکار وي. 18 years less than 20 years دی کې دا پری اکلیمشیا دا انسیډنس چې دی نو دا ډیر زیات دی. مونږه کتلی دی چې همیشه دا خزه چې یا خود دی ماشوم مړی چې دلته اسپیټال ته راشي اکلیمشیا چې دنو هغه بیماری ده چې سکه مریضانو ته جټکه پروزی د بلډ پریشر د زیاتې د وجنه، نو دا دی ینګ فیمیلز کې مونږه زیاتې کتلی دی. بل خبره دا ده چې دا پیشن اکثر لو سوشو اکنامک ګروپ نه پریزنت کوي، نو دی کې مخکې نه انیمیا وي، دی کې د وینې کمی زیاتې، نو دا مریضان چې کله مونږه ته راشي اسپیټال ته، حالانکه اسپیټال کې د دی ډیلیوري وشي خو د دې باوجود دی باندې اسپرا مات شي چې څه ته مونږه پی پی ایچ وایو. او پاکستان کې اکلیمشا او پی پی ایچ دی نو دا نمبر 1 کازز اف میٹرنل ډیث دی. قانونی چارو پوهان وایي چې پاکستان کې د کم عمرې ودونو پر ضد د کال 1900 یو کم دیرشم قانون په وفاقي سطح موجود دی، ولې دغه قانون موجوده وخت او معاشره سره سمون نه خوري. پیښور کې د خیبر پختونخوا چایلډ پروټیکشن اینڈ ویلفیئر کمیشن مشر اعجاز خان وایي چې د صوبې په کچه د کم عمرې ودونو د مخنیوي لپاره قانون سازی کولو په لړ کې د قانوني مسودې ډرافت صوبایي حکومت ته حواله کړی شوی دی. په دې حوالې سره چونکې موږ یو پراپر ورکینګ ګروپ چې کوم دی په دې کې نوټیفای کړو، او د هغې زموږ کوشش دا و چې یاره مطلب هغه چې دی نو هغه دا نیشنل چې کوم زموږ دې وخت کې اگزیسټنګ لا ده کوم د زموږ چایلډ میریج اسټینډ ایکټ 1929 وایو چې اوس دې وخت کې هغه ایگزیکیوټ کیږي، نو یو هغه پراپر ریویو کی او بل چې کوم زموږ پروینشل لاز دي نو مطلب هغه پراپر وګوري. نو په دغه حوالې سره آلریډي موږ یو ډرافټ لا چې کوم ده هغه موږ آلریډي ډرافټ چې کوم دی هغه جوړ کړو، هغه موږ ګورمنټ سره چې کوم دی شیر کړی، او انډر پروسیډنګ دی انډر ڈسکشن دے چھا ویرا مطلب دے چھ صبح دا پارا پتا کہ قانون بانے چھ کم دے فردر ڈسکشن ہوشی. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د تعلیم سانګي یا د یونیسف د رپورت تر مخه پاکستان کې د 1.9 میلیون نه زیاتې جنکې تر دې دمه په کم عمرې کې واده شوې دي، او یاد هیواد په نړۍ کې د کم عمرې ودونو لحاظ سره په شپږم نمبر دی. عبدالرزاق، وایس اف امریکا، ډیو نیوز، پېښور.